زه چې ماشوم وم هدیره مې له جنډو پیژانده، د ګودر غاړه مې په شنو سرو لوپټو پیژانده، چې ډېرې ښځې به یو ځای کوم ځای راټولې شولې، ما به مې مور پکې په اوښکو او سلګو پیژانده، چاودلې شونډې او زړې سرې جامې په غاړه، چاودلې شونډې او زړې سرې جامې په غاړه، هر افغانه مې په دغه علامو پیژانده، چې به د چم د جنکو سره په لار تېرېدې، چې به د چم د جنکو سره په لار تېرېدې، مینې چې ما به د شړنګا د شنو بنګړو پیژانده و، چې به قطار د ښځو وتو د کلي خواته، ما مې مورجانه له پیوند پیوند جامو پیژانده، د خپل ویجاړ کلي د ټولو کړېدلو منځ کې خوږه خورجانه مې له سوو اسویلو پیژانده و، اده کې مور به اللهو راته په مینه ویل، اده کې مور به اللهو راته په مینه ویل، خپله پښتو مې د ملالې له ټپو پیژانده، خپله پښتو مې د ملالې له ټپو پیژانده، خپله پښتو مې د ملالې له ټپو پیژانده.